خواته کې نه تاسو ځم. په ماته خبره کې پاسه پیژنه اره دي. تیزونه ستا خوره دي، په تیزونه ستا خوره چې په کټ کې خور وړي بیا کټ باندې کوي. کی ته مخامخ نه وایې نه نه تاسو کې استا پر الله ته بیا وایا، استا پر الله زر پیرې مې ورته ویلې دي، استا پر الله استا بچی دي کلا بچی وو د کمان ورچا دلته بچی دي پری کې دي خاون ته ته درایته کی نه بچی ته خو سنده نه نه مشان خبرې کې ته خدای په شان ته خبرې کې ته خدای په شان خبرې کې صحیح خبرې کې بالکل د پبو دغه جوړ کو صحیح اته خو زه نه دغه چان شی جوړ کو ته غټی کې پما پنیشمنت وکه پما مې پنیشمنت کرنا چاته و مې پنیشمنت کرنا چاته و گائز ڈبل ٹیپ جنن د دې الګ پرزنټیشن خلاص ٹرپل زید لگا گائز کسان سره ګلنا گائز سلور کسان ګل ګل روان ګل ګل روان ډبل ټیپ نن د دې چا کسان سلور کسان سلور دوه وړ پچا وړې دې نه نه کسان ته څه چاټا ډاکټر مننه نوې د مننه سلور کسان سلور ګلنا چاټا سلور سلور ګلنا کینا غلی زړې خزي وای چاټا چپ سوپانی سلور کسان گائز ډبل خلاص ای ته خدای چا خبره اندر شمونه تمام لا چا کولې لما لما دې وښي دا به چې مې گیم پلی کړې لري کیسه مې کاوه گیم پلی یو اپ کین ته په ما پنیشمنت کول شي دا ته گیم پلی ما پنیشمنت کول شي گیم پلی کا زرا زا رازا او کات ته ګورم زا او کات ته ګورم ډبل ټیپ تیس کې او کات پسستا او ګورم دا ته مخ دی ولي او کا خبره ما کوم سره لکه ډبل ټیپ تیس ډبل ټیپ تیس او کا خبره نه کی ګوره چاټا سبانی ډډوزی کینا غلی کینا غلی جی جی لاندو په شان کله لو غله کې نه لو ټوټ پیسہ موټو کاټ موټو کله ټوټ پیسہ کله ټوټ پیسہ کله ټوټ پیسہ ټوټ پیسہ الا بوساړې ته ګور خبرو ته ګور ټوټ پیسہ ته ګور خبرو ته ګور مې خزړ خزړې خزي وې زمي خانم ته سې ځان ته دې پتی شادو انجه بونجه کنه زړې خزي کنه مړه ఇదే